جی السلام علیکم زه یم عائشہ یوسف دی پروگرام تاسو ګوري خبر پښتونخوا ټایمز دی پی ټی وی نېشنل د لاري نیخ بنی غده پیښور څنګه نه خو پروگرام کې زه یوازې نه مسره ملګرتیا ور کوي جی بالکل انجینر ارسلان خان هم تاسو ګوري په خبرونه کې او د ټیم کې تاسو نیخ بنی غده خبر پښتونخوا ټایم ګوري څنګه همیش تاسو د خبر پښتونخوا ټایم خبرونه ګوري یو ملټی ډایمنشنل اپروچ پکې وی هر اړخیز نمائندګي دلته کیږي او تاسو وګورئ دا غوسره چې څو کم راځي نو غوسره ډېر مفصل پښتنې کیږي پښتنې زیاتره داسې وي چې هغه تاسو د سوچ او د فکر د نمائندګۍ مطابق وي او یعنی زموږ سوسایټي کې هغه مختلف کوېشنز چې هغه د هغې پښتنې وي او د جواب ضرورت وي نو هغه مجاز خلک چې څوک په کار د هغه راشي او د هغو سره ډسکشن وشي نو داسې فارمیټس چې کوم دي داسې خپرونې چې کوم دي دا په بیا بیا باندې تاسو د پی ټی وی په سکرین باندې ګورئ قدرمنو کتونکو نننۍ خپرونه په خاصه توګه هغه ډسټینشن هغه امتیازي حیثیت په دې لري چې موږ اکثر ګورو موږ د وایرسز حوالې سره هم ډفرنټ ډسکشن کوو چې دا وایرس دی څه شی دا پوښتنې هم راځي موږ یې اورو خو هغه خلک چې چا پې تحقیق کړی د هغو سره پې هم پوښتنې وشي دا هم یو پوښتنه شته دویمه خبره دا ده چې موږ خو همیشه څوک راته خبره وکړي موږ یې په خپل ذهن کې واورو دغه رنګه د لرننګ او د ټیچنګ دا یو عمل چې روان وي چې څوک بل ته اوري او بلې ګوري او اوري زده کړه کوي دا موږ داسې ګورو چې هغه قبلوي خو ډېر خلک داسې شته چې هغه کله تحقیق کوي او وړاندیزي نو هغه په ذهن کې مختلف سوالونه مخې ته راځي او چې کوم سوالونه مخې ته راځي نو په دغه طریقه هغه تحقیق وړاندیزي او ډېر څه ګوري هغه ځای ته ځان رسوي څنګه تاسو ما ویلې چې همدغه رنګه نن نه خبرونه چې کوم دنو هغه هم په دغه رنګه دغه سوچ تسلسل لے نن سره موږ په خبرونه کې شریک او شامل دي جی ډاکټر کاشف محمود سوچ جی مالیکولر وایرولوژیست تاسو جی په خبرونه کې ډیر زیات درن درن هرکلی وایي ډیر مننه جی تاسو خیر جی برابر جی څنګه جی کاشف صاحب ما تاسو د بریف شانتي بیک گراوند دغه ډسکشن ووم شو خو تاسو په خپل تاسو نه مونږه غوړو چې تاسو په خپل ځان انټروډیوس هم کوي تاسو تعلق ته کم ځای سره دی جی تاسو ایم ایس په کم رنګ شی او جی تاسو د پی جی سفر څنګه وو د اکیډمیک او تاسو بیلانګینګ چې کم ځای سره دی ضرور جی ډیره مننه جی مالم د مو کرا کرا تاسو پروګرام ته راتلو او ډسکشن پورې زما جی بیسیکلی ز بیلانګو ما د سات وزیرستان سره او مونږ فاټا نارغلیو او ایگزیکټلی جی ایکس فاټا نارغلیو او دلته زما بیسیکلی ګرومینګ دلته شوه دی سکولینګ مې په پېښور کې شوه دی او هغه نه پستا اف اس سی ما اسلامي کالج کې کړو پېښور یونیورسيټي کې ما بچلرز وکړ هغه نه پستا ز ماسترز زپوري په وایرولوژي ایمونولوژي سبجیکټ کې چې کوم مونږ وایرس باندې تحقیقات کول هغه ما په نېشنل یونیورسيټي اف ساينسز اینڈ ټیکنالوژي اسلام آباد کې کړې نست چې ورته وي هغه نه پستا جی زما نور شوق پیدا شو دی فیلډ سره او ایونچولی بیا ما وروستو فولبرایټ سکالرشپ ته اپلای وکړه او په هغه باندې زه لاړم په یو ایس کې ما د یونیورسيټي اف مین نه پی ایچ ڈی وکړه په مایکرو بایولوژي کې کوم کې چې زما سپیسیفیکیشن مولیکولر وایرولوژي وو جی نو ستاسو چې د تعلیم تعلیم حاصل کو خونن سبا تاسو کوم پوسټ باندې یې نن سبا جی زما په دې کیریئر کې په منځ کې اپورتونټی راغلی و چې ما ټیچینګ کړو استادې او مالې پرسنلی ډېر زیات خوند را کړو ډېر یو لینک مې ور سره جوړ شو نو هغه نه پسته بس چې ما پی ایچ ڈی وکړه سما میجر اچو اټریکشن هغه د ټیچینګ سایت ته نن سبا جی اسسټنٹ پروفیسر یم سیکاس یونیورسيټي کې په خبر کې حیدرآباد صحیح سمجھے دا موږ جی عام طور یو ٹریننگ حساب کتاب ګورو جی څنګه چې ما ویل جی چې دا انسان چې کم دنو د په ذهن کې مختلف پښتنې راځي ریسرچ از لپاره تاسو لپاره بینګ دومره هغه حد ته تاسو رسیدلی تاسو زیاته باندې ځکه کی دا ریسرچ اصل کې دیسا او دا د انسان په شخصیت کې دی موجودګي په کم کم لیول کې زیاته ضروری دی چې دی په اکیډمیک لیول باندې یادو یا جنرال په سوسایټي کې موسیګنو ام تجسس په انسان کې پکار دی چې ځان پوي را پوي کې دا سره جی ریسرچ دیسا شي جی ریسرچ په ډېر ساده لفظونو کې چرته تحقیق کول لګ زیات معلومول په سشي په واره کې دا ساسو دا خبره بالکل صحیح ده چې لکه مثال دا په ضروري نه چې په یو اکیډمیک لیول باندې په یو انسټیټیوشن کې سکول کې دا هر انسان کې درازي یو مزدور کار چې مزدوري تزي کاغه دیوار جوړي هم کا کنستراکشن کوي هم هغه کدا سوچ وی چې زه چې په داسې طریقه کوم ا دیوار خولي جوړيږي او زر جوړيږي نو دا د تحقیق ته هغه بلک صدا سه هیټ اینڈ ٹرائل میتھڈس کې صدا سه ریسرچ وکي سه ایکسپریمنٹ وکي چې یاره هغه سه رزلټ زیاتی خروزي دلا همدغه تجسس همدغه لکه جستجو د اکیډمیک لیول باندې مونږ لګ پتی ڈیپر سائڈ باندې یا پر لگ پم زیات
نږدې نه کتل غواړو چې دا انسان سپیسیفیکلی زما فیلډ کې چې دا انسان کې بیماریانې څنګه راځي او دا لکه بیماریانې کم کم اجزا نه کم کم چیونو نه کم کم جراثیم نه راځي او دا مونږ چې کله زده کړه وکړو هغې نه پسته دې پورې لکه دوایانې او هغې علاج روزي چې اول زده کړه وشي بیا علاج ته مخکې ورتلل ضرور شي لکه د تحقیق لپاره ضروري خبر ده چې لول انسان سره سره علم پکی بالکل دا علم نه ول جستجو ډیره ضروري ده دا جستجو چې یاره سنوي معلوم کوم زړه طریقه هم دغه سې نشي پاتې لږ سنوي ور واچوم پکی چې زیات معلومات وشي هغه مطابق لکم هغه کار پرون نه زیات خو کم نن دغه یو ابیلیټی ورته وای دا یو قوت پکار دے پا انسان کے چھے پخپل خوبی پکار دا چھے اگر لکہ دا ساتھی او دا پا ہر انسان کے رات لیشی او ایونچولی دا گا لکہ مثال پا سبق کے ہم تاسو مخی راولی پا مختلف فیلڈز کی ریسرچ روان دی دا ٹول ہم دا گا جستو جوتا جی سر دا رتو ایتی کم تاسو خود ریسرچ حوالی سر خبرو کچی انسان پا خپل اس معلومات کل غواری نو بخا مخا ریسرچ کی خواہ مخا چی یو فیلڈ کی یا یو سبجیک کی اغازان ماہر جوڑی نو ریسرچ بگی خوشی زمانگ دیاد تر سوڈن سو گوری نو دا آگوی چی دی بک ریڈنگ با پہلا زمانگ دی رو خونت سبا کم شوی دی نو دا سی سوڈن سی تاس ترازی آگوی دی لیب ورک کی دی طرف تسنگ عمال کا وی تاسو جی زدہ پٹول نا پا خپل سٹوڈنٹانو کی اٹلیسٹ چی ما خبرہ کردہ دا د دین د طرف نه پټول نه سیمپل کیسه ورته کوم چې قران کې هم دا مفهوم راغلی چې دوی چې دی بارہ کې زده کړه او ته جدو جهد وکا دا نه چې بل نه واروا بالکل مونږ دا ټول زده کړه داسې کو چې زمونږ مشرانو سز شي زده کړي دي مونږ ته را پاس اون کی مونږ ته را مخ کی مونږ غم زده کو خو ات سیم ټایم دا کیسه چې لکه خپل جدو جهد کوي سړی خپل ځان مخ کی پغه بارہ کې ریډینګ کوي پغه بارہ کې زیات معلومات کی او بیا په ځان زیات پویونه کوشي هغه دینی او هغه دنیاي هغه ضروری وي د دې حواله سره زه خپل سټوډنټان موټیویټ کوم چې تاسو داسې شروع کړئ او د دې جستجونه ک تاسو کول غواړئ بیا موږ دې ته ریسرچ اسپیکټ ورکو چې لکه دې فیلډ کې چې کم کې ما سپیسیفیکلی کار کړی دی په هغه کې لکه ریسرچ اسپیکټ نه موږ ورته شو کو چې یار تاسو د شته علم دومره دی او دا طریقې دي چې په کوم باندې علم نور معلومې دي شي بالکل او دا جستجو دغه کرایټیریا دا دغه پروسس دی جرنی دا چې مونږ وایو چې یار جی سنوي شی معلوم کو پرون نن نقص زیات معلوم کو کې دي شي هغه په وجه زمونږ ژوند چې دی نه صرف زمونږ بلکې د ټول دنیا کې انسانانو ژوند سبا پورې بهتر شي هغه په وجه نو دا د علم دا جستجو مونږ کوشش کوو نو دا موټیویشن ز سټوډنټانو ته کوشش کوم چې ډیر زیات ورکم خپل لیول باندې خو مونږ جد جهد کوو او نو مخکې مونږ موټیویشن خامخا ساتو خپل سټوډنټ سمو سم چې تاسو ویلې ماشاءالله تاسو تعلق د وزیرستان ډیر غیرتی ډیر خولي خاورې سره ډیر زرخیز خاورې ده بیا تاسو دلته پیښور ته رالی بیا تاسو اسلام آباد ته رالی جی خو دا کم کیریر چې تاسو روانو نو ډیفینیټلی چې انسان څنګه جستجو نو تاسو د خپل سټریشن زم چینج کړی دا او تاسو به سکسس زم راتلم مخکې بم تللی خو بیا په خاصه توګه تاسو د پاکستان د دې خاورې نه چې هغه امریکا ته ورسېدی بالکل نو کم سوچ د دې نه هلته تاسو له دا هم مدر کو لکه موږ اورم کنه چې وایي د علم د پاره ته چین ته موږ به ورته حدیث موږ اورو چې چین پورې ولې ته لاړ شي کنه نو تاسو د دنیا هغه سرته ورسېدی صدا سي کوېشنو چې تاسو به ذهن کې پروتو اته سره هغه زنه کلیر کول کوشش وکړو موږ غټ د خو شو چې موږ شو نه جی یو دا په پرسنل لیول باندې زه کیسه کوم چې زما دا یو اسپیکټ چې ما ته به همیشه وړوکوالی نه هغه مونږ هر ودل بیا په دا ریسرچ کې چې مونږ خپل د بهر ملکونو ریسرچ په ویلو نو هغه لیول آف لکه چې کم کم ټیکنیک به استعمالول کم کم مشینونه به ورسره هغه ډېر داسې مشکل مونږ ته ښکارېدل نو ایو جو سجو دا وا چې هر نه چې هغه ځی خلکو سره سړی ملو شي چې دې څومره زیات سبق وي ایا دې موږ نه زیات لکه محنت کوي زیاته کوي بشکل لکه مثال محنت کوي اف کورس لکه د دو ټکنالوژیکلی او ریسرچ وایز هغه موږ نه ډیر لګي ایڈوانس دي خو ات د سیم ټایم دا قتل چې لکم ایا موږ داسې کولی شو یا کې دې شي دا چې موږ هغه سوسایټی کې ریسرچ او نالج داسې واخلو لکه څنګه چې دې واخلي او دې موټیویټ کړو ما ولته چې لاړه ما دا د دې ایس شک نشته چې موږ هلته ډیر زیاته زده کړو کړه او په دې کې ډېر ریسپیکټ داسې دي چې لکه مثال هلته سر چونه داسې ایزیلی پر اویلیبل وو چې موږ کول شو خو دا یو اسپیکټ وو پکې چې لکه خوند دې شي وکړو چې نه هغه هم زموږ په شانتي انسانان دي
بالکل داسې جدولیت کوي چې څنګه مونږ دلته کوو کېدای شي مونږ دې دونه لږ زیات کوو ورته صحیح سم وایي او سترنت خو شته کنه جی سترنت شته سترنت خو زموږ د دې خاورې د خلکو شته ماشاءالله جی لکه د ایشیا او سپیسیفیکلی لکه پاکستان کې خو مونږ وخت یې دی او ما خو جی تعلق هم ټیچینګ سره دی نو زه خپل سټوډنټان وینم ماشاءالله ماشاءالله لکه ډیر کانفیډنټلی دا ویلی شم چې زموږ په خاورو کې ډیر زیات سترنت دی دغه زموږ ځوانان چې دي لکه مثال په اس زمرې باندې هم د بهر ملک د جدوجہد نه کم نه دي محنت هم دومره کوي سبق هم داسې ټیک وي او دا ده چې اپورچونیټیز او بیسس شته هغه دا یي چې ډفرنټ فیلډز وي ډفرنټ آسپیکټس وي هغې ته سړی کوشش کولی شي او تللی شي او وایي نه چې ستاسو خبره چې چین ته پسې لاړ شي نو په هغه وخت کې به داسې څه علم وو چې په عرب کې به نه وو چین کې به وو نو هغه آسپیکټ وي پکې چې سړی بیا هغه پسې بل ځای ته لاړ شي هجرت وکړي هلته زده کړي بیا راشي بیا دلته استعمال کړي جی خبر غوتا صدا کہ چې من دلته کوم د خیبر پښتونخوا خلک دی از موږ ایشین جی کوم دی د ملټی ټاسکینګ ملټی ټالنت دی من دی کولی شو چې سترنت او غوی ول خپل ځان جوړ کی دلته کې چې دی خبر دا تاسو د بهر خبرو کا فورن ته تاسو لاړی تاسو ول چې موږ خلک دی زموږ غوند خلک دی خو غیم کار کوي موږ هم کار کوو نن سبا تاسو سو ګورئ چې تاسو کوم فیلډ دی کې د فورنرز کولابوریشن اغه سره رول دی دا جی ډیر اسپیکټ دی په پاکستان لحاظ سره پاکستان کې هم ډېر ریسرچ نن سبا شروع شوی دی خو دا زما یو بلیف دی چې لکه هر ملک خپل پرابلمز وي هغه خپل آسپیکټس وي هغه کوشش کوي چې خپل ریسرچ چې کله هم شروع کوي دا په امریکایانو کې بالکل شته هلته چې کله هم ریسرچ شروع کیږي په ټول نه میجر ریزن یې دا چې په امریکا کې د دې صحیح افیکټ دی همداسې په یورپ کې همداسې ریسرچ آکي پاکستان کې هم نن سبا ماشاءالله ماشاءالله ډېر حد پورې ریسرچ نوې شوې دی موږ چې شروع کړې وو په بیچلرز کې بایوټیکنالوژي په پیښور یونیورسيټي کې 2005 کې شروع کړې وو خو 2000 کې دا شروع شوې دي بایوټیکنالوژي مایکروبایولوژي پیښور کې خو دا هغه وخت د کمپیریزن چې وکړي د نن سبا سره ریسرچ لیول ډېر های شوې دی ډېر ښکلی ریسرچ روان دی ډېر انسټیټیوټس دي چې هغه کوي ډېر هسپتالونه دي چې هغه ریسرچ اپورچونیټیز پرووایډ کوي یونیورسټیانې زیاتې شوې او اپټیټیوډ زیات شو نو زیاتېږي خو دا اسپیکټ بیا هم شته چې په بهر ملکونو کې چې کم پایې باندې کیږي زموږ ملک یا اوس هغه پایې ته لکه ور روان دی هلته وی آر سټل آن دا پات ټوورډز اٹ سو هغه لکه مثال موږ کوشش کوو چې هغې لیول ته ور ورسو انشاءالله ایونچولی به ورسو هم د ترکه په لار دی اگزیکټلی په ترکه په لار دی ډاکټر کاشف صاحب موږ سره موجود دي جی هغه سره پښتنې روانې وي او د پښتنې په خاص توګه زموږ ځوانان او پیغلې د ټیم کې موږ ګوري په دې کې زیات دا خبر ده چې راغور لپاره کم کم خاص داسې خاصیتونه پکار دي ځکه چې موږ په کیریئر کې زیات تر کنفیوز یو اکثر موږ ګورو چې یار سو کم گائیډ کوي گائیډ کوي نه نن دا خبرونه چې په خاص توګه دا نو دا به دغه حوالی سره فوکس کیږي چې کم هغه سټوډنټس چې چا ابتدایي دور روان دي یو ډیګري ته رسیدلی دي نو پاکي خاص کم داسې کریکټرز پکار دي چې اگر دنیا په هغه صفونه کې د هغه خلکو سره ودرېږي چې هغه یو تحقیق کوي او تم سره یو شان تحقیق کوي او تبیا خپل وطن ته راځي او خپل وطن خدمت کوي ډاکټر صاحب تاسو سره خبره کړې دي ریسرچ خو کیږي جی خو بیا د اکیډمیا بیا یو خاص رول لري د اکیډمیا او د انډستری یو لینکیج پکار دی د فائدې سره جی دا عام خلکو لپاره د اکیډمیا لپاره د وقام لپاره جی دا جی ډېر ډېر یو امپورټنت ټاپک تاسو ډیسکس کوو دا ډېر زیات امپورټنت دی انډستریز هر ملک چې ګوري سغه اکانومي چې جوړیږي انډستریز په کې ډېر غټ لاس دی چې اګریکلچر انډستری کلوډینګ انډستری کم عام تاسو راوالي د دې ریسرچ یو میجر اسپیکټ یو ډېر غټ طرفه ده دی چې غټې غټې انډستریز فارماسوټیکل انډستریز وي هغه دا ریسرچ کوي او هغه پروموټ کوي دا غینا څنګه چې ماته ستو وي چې د یو ملک خپل مسلې وي هغه مسلې خلاف د دوی ریسرچ کوي چې کله هغه علم موجود شي د سره بیا د هغه خلاف د دوی علاج د هغه ډیزیز د هغه بیماری ته علاج د دوی راوباسي په هغه انډستری کې خو هغه لکه سی وړوکی انډستری وي هغه ټی خو د دې منځ کې دا تاسو چې څنګه خبره وکړه د درې شیونو ډېر میجر انټریکشن وي یو لینک وي سره اکیډمیا په دې چې اکټیو ریسرچ کیږي یا داسې ډېر جوشي چې عوام چې هغه کول غواړي ریسرچ هغه ټول د اکیډمیا نه سټوډنټان چې کم داس دکړه کوي او راتل غواړي او ریسرچ کول غواړي هسپتال چې کم کې مونږ ته پته لګي لکه څه چې لکه څنګه دی لکه سونه بیماریانې دي سونه پریولنس دی زیات شو کم شو غیم ورسره انډستری
او دا اکیډیمیا انډستری د دې لینکیجز او د سره لکه د کم هیلت ادارې چې دي هسپتال شو یا این ای ایچ شو نیشنل انسټیټیوټ آف هیلت شو د دې منځ کې کولابریشن ډېر زیات ضروری په دې چې اکیډیمیا د لکه د یو انډستری سره خبره وکړي هغه خپل اکیډمیک کورسز تاسو د یو هیلت سایډ باندې خاص اور یادوي کنه اگزیکټلی فار یو هیلت سایډ هم نه ایون چې تاسو لکه مثال انجینیرینګ راوالی سوشل ساينسز راوالی یو ارګنایزیشن چې وی هغه چې لکه مثال تاسو جابز پرووایډ کوي یا تاسو مسلې حل کوونکو کې ډېر زیات مدد کوي نو هغه سره لکه لینک جوړونه ډېره ضروری په دې چې بیا موږ خپل سټوډنټان ګروم کولی شو داسې چې هغه دا سولوشنز جوړونه پورې ټیکنیکس د کی هغه پورې تیار شي مخکې چې روزي د انډستری کې د دوه کار کولی شي هغه سره لکه اولنه علم وی ورته چې د انډستری کې څنګه کار روان دی او چې زه ورشم زبې څنګه مخکې بوزم نه کار د دې کې داسې مې کنه لکه اوس هاسپټل لګ نه جی نو الته خو ډاکټر ډایرک ایکسپوز دی ډایرک کول دغه دی کانټاکټ کی راځي د خلکو سره جنرال پبلک سره بالکل سټټیسټکس وته پدری چې کومه بیماری لري کومه مسله لري اگزیکټلی نو کبیل فرص کړه دی یو تاسو خبر چې کلیبریشن وی د اکیډمیا سایټ سره یا ریسرچ والا خلکو سره اگزیکټلی اندازه بلیږي چې سره واندی جی بالکل جی ما تاسو ته وای چې دا لکه مثال دا سټټیسټکس دا اپیډمیولوژي چې لکه سونه کسان بیمار شول څنګه بیمار شول دا د انډستری سره چې انډستری دا اورینټ کی پدین شاخ انډستری کا یو طرف ته سروسز پرووایډ کوي یو طرف ته بزنس هم وي هغه دا ګوري چې لکه مثال مخکې زه خپل پروډکټ څنګه جوړ کړم چې د معاشري هم خو شي او انډستری هم سسټین شي هغه ځان ساتلی شي او هغه لکه ریسرچ پورې فنډینګ جوړولی شي همدغه شی چې لکه مثال د لینکیجز پراپر وي او ځان یو بل سره لکه مثال ډسکشنز کیږي ایونچولی و داس شي چې اکیډمیک انسټیټیوشن هغه سره مرسته شروع کی او سس خبره چې زان پوهه کی چې دغه بیماری دومره زیاته ده د پوري به علاج څنګه وباسو سټوډنټان په غیر ریسرچ شروع کی چې کم ریسرچ هغه سره برابر شي یا ډیر خ ریزلټس راشي هغه بنیا انډستری پیسې لګول شروع کی هغه پر کیمیکل هغه پر علاج پر چې کومه طریقې دی هغه شروع کی مخکې اچ کله علاج ولا دوايي روباسي یا طریقه روباسي هغه بیا ډاکټرانو سره شیر شي چې دا مونږ نه وراويسته دا داسې اکیډمیک انسټیټیوشن کې دی باندې ریسرچ شوی دی هم دغه به مخکې مریضانو ته کار وکي وکنه هغه بیا په مختلف فیزز کې دا ډیفاین کیږي چې هغه دوايي کار کوي او کنه کوي دی پورې ګورنمنت هم لکه مرسته کوي خو دې سره دا درې غټ غټ انسټیټیوشن چې دی لکه هیلث انسټیټیوشن چې هسپتال شول انډستری چې کم فنډز هم پرووایډ کوي او ات د سیم ټایم اپورچونټیز هم جوړي جاب اپورچونټیز او اکیډمیا چې کم ټریننګ بیسیکلی ټریننګ فیسیلیټی دا زمونږه صحیح سر ته تو خبر او کچې د ګورمنټ تاسو سره مرسته کوي نو زم چې تاسو لکه بدې معنی رڼا واچو چې ګورمنټ دې کې تاسو سره څومره مثبت رول ادا کړی دی یا ادا کوي ګورمنټ ماشاءالله لکه د نن سبا په حال سره چې وګوري ما خو چې خپل کله بایو ټیکنالوژي شروع کړو هغه ټایم نه و بالکل نو حالات لکه مثال هر سټوډنټ په داسړه کې و چې مخکې بس کو دلته ریسرچ څنګه بکیږي آبوي خو ماشاءالله سره تاسو وګورئ د تیر لکه لس پنځلس کالونه زمونږ ایچ سی اداره چې دا لکه سکالرشپ یې پرووایډ کوي سټوډنټانو ته که داسې یو ریسرچ وي چې زمونږ د کمیونټي زمونږ د معاشرې ضرورت وي خو دلته هغې فیسیلیټیز کا وی هم جدید فیسیلیټیز په بل ملک وي نو هغې ته دې دو اپرچونیټیز ورکوي چې یاره بل ځینې زده کړي راشي دلته امپلیمنټ کړي هغې سره سره ډېر ځایونو کې دې ته لکه مثال په مختلف لیول باندې د سټوډنټانو په لیول باندې هغه ته اپورچونټیز پرووایډ کوي سکالرشپ پی او ریسورسز لکه دا ریسرچ آرټیکل چې موږ وایو دا پردي ملکونو ریسرچ وایو دا په پیسو باندې لکه شایع کیږي هغه چې یو ملک تاسو ته فری درکوي نو خامخا ملک پیسې ورکوي دا وي نو دا یو ډېر غټ اپورچونټی موږ ته چې دی چې سی او یو پاکستان حکومت لکه مثال یو ډومین جوړ کړی چې موږ دا ریسرچ آرټیکل یې ترې ډاونلوډ کولی شو د مختلف ملکونو ریسرچ ویلی شو هغه سره سره ټیچنګ ټریننګ ډېر لکه فیسیلیټیز پرووایډ کوي دغه ډفرنټ فیلډز والا او سپیسیفکلی زمونږ د فیلډ لپاره هم چې هغه دا اپورچونیټیز پرووایډ کوي چې ټیچنګ چې تاسو کوئ څنګه به مخکې وځي نو دا مختلف اسپیکټس دي چې په کوم کې ګورنمنټ مرسته کوي نن سبا خو هغه لکه ډېر دا فنډینګ پروګرامز شروع کړي دي د ایچ سی والا او د این ای ایچ والا دي چې په کوم کې تاسو ته دا اپورچونیټی درکوي چې تاسو یو لوکل پرابلم را پیدا کوي په هغه باره کې تاسو ریسرچ سوچو کوي یو پروپوزل جوړ کړئ
چې دا به تاسو څنګه کوئ دغه مسله ده دا به حل کیږي څنګه هغه یو ډیټیل ډاکومنټ جوړ شي په هغې په بیسس باندې هغه کم ماهران چې دي هغه ریویو کړي وی وایي او سوچ پرې وکړي چې یاره دا ښه دی دې کې چینجز په کار دي وکنه هغې په بیسس باندې بیا هغې فیکلټي ته انسټیټیوشن ته ګرانټس ملاویږي مختلف انسٹیٹیوشن سے گرانٹ ملاوی گی اب یا دی فنڈنگ سورس ہوئی چاہیے مثال دے دو پہ مکھ کے ریسرچ کھولی سی نو ڈیر ڈیر مرس سے لکا مکھ کے شتا او زما امید ہم دادے چھ مکھ کے بم ان شاء اللہ دینا کٹے او دینا زیادہ اب یہ مجاز ادارہ ہم دادا او شاہ قدم رزیات فائل وی دسی کار نہیں نو ہائر ایجوکیشن چھ کم دے بیا از استاد زیادہ سٹرانگ پکارے جس سٹرانگ شی ہم دا کریں گے پاور شی ڈاکٹر صاحب یو بل پختنا ذہن کی تاسو چھ سنگ خبر وکھ تاسو مین اسپیشلٹی ہم دجی او جنرل پبلک ہم گوری جی آ زم چھ عام زم کتون کی زم خلق دے زم گا ویورز جی یو پختنا زم خر وائرس نو مور تاسو اسپیشلٹی دغه جی ایگزیکٹلی وائرس اصل کی دیش ہے اس شے او بیکٹیریا ذکر ہم گورو جی بیکٹیریا کی مونگ گورو سخه بیکٹیریا ہم شتا جی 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 نو آیا دے وائرس کی ہم سخه خو وائرس شتا کنا دی حوالے سر سو کمنٹ وائرس کی جی بیکٹیریا پشن تے یو ډیر وړو کی لیول باندې یو جراثیم دے چې کم د بیکٹیریا سره سره مختلف ډیفرنٹ زناور انفیکټ کولی شي بغه کی بیکٹیریا هم انفیکټ کوي جی بیکٹیریا هم انفیکټ کوي نو هغه لکه مثال پودی هم انفیکټ کوي نور زناوران د چې کومه ساتو غواشوا زا نور شنو چې څونه دي دا ټول انفیکټ کوي سره سره انسان هم انفیکټ کوي نو د جاندار شي د طرف نه چې وګوري وایرس یو جاندار شي دی چې کوشش کوي چې ځان وساتي خو زمونږ په باره کې زمونږ طرف چې وګوري لکه خامخا یو ډیزیز کاس کوي یو بیماری کاس کوي او هغې خلاف لکه زمونږ جسم کوشش کوي چې هغې خلاف یو جدوجہد کی کوشش وکی چې مړی کی او ځان ته بچ کی خو په سه حالات کې داسې چې وایرس ځان بچ کی او هغه بیماری چې هغه جوړه کی او خبر چې تاسو څنګه وې نو د دې داسې جنرلایز فارم کې چې سړی وې یا عمومي طور په داسې خن نه ای خو دا وایرس چې مونږ سټڈی کو دا د خ پورې هم استعمال دی شي زمونږ په جسم کې ډېر داسې بیماریانې چې هغه بیکټیریا کاس کوي نو تاسو به اورېدلي د نن سبا انټي بایوټیک یوز کیږي د بیکټیریا پورې دا چې انټي بایوټیک په ټیک طریقه نشي استعمال د دې مسله راځي آ بیکټیریا د انټي بایوټیک خلاف زورور شي هغه بیا په دې انټي بایوټیک نه مري نو انټي بایوټیک څنګه چې نن سبا مونږ ریسرچ روان دي هغې څلور حدونه دي اغه حدونه چې اوس مثال مونږ یو بکټیریا په غیم مړول غواړو کا پلنې حد نه کی مړ بیا مونږ دوم حد ته ورشو بیا دوم حد چې نشي مړ هغه ته مونږ جنریشنز وایو فرست جنریشن انټي بایوټیک سیکنډ جنریشن انټي بایوټیک نو ایونچولی هغه داسې وشي چې کا یو بکټیریا خامخا انټي بایوټیک تاسو استعمالوي نو هغه اخر کې څلورو حدونو نه زورور شي نو بیا په هغه خلاف هیڅ اثر نه کوي نو نوې یو ریسرچ دا هم روان دی چې هغه کوشش کوي چې یاره انسان کې یا په داس ځایونو کې چې بیکټیریا لکه مثال یو بلډنګ ته یو عمارت ته یو فیسیلیټي ته نقصان ورکوي هغې پورې داسې یو وایرس استعمال کړو چې هغه انسان ته مسله نه جوړوي خو بیکټیریا مړ کی هماغه د انټي بایوټیک کار په یو وایرس والو او په یو کیمیکل نه اخلو سمجھی سمجھی ڈاکٹر صاحب پختنی ستاسو وسم ډیر شته زم په ذهن باندې ستاسو راتک ډیر زیاته مننه زم د خبرونی وخت رالنډیږي راتنګیږي جی ستاسو راتلو ډیر زیاته مننه په خبرونی کې بیا ستاسو سره ناست کو پختنی